السلام علیکم ورحمۃ الله. نن تاسو سره معلومات شیر کوم د ورچوال ویزا کارت په اړه کې. پاکستان کې اکثر تاسو کتلی زمونږ په بانکونو کې اکاونټونه وي، خو بانکونه موږ ته د ویزا کارت یا د انلاین ترانزیکشن سہولت موږ ته نه راکوي. نو یا بعض اوقات موږ فیسبوک یوز کوو یا بل داسې انټرنیشنل اپلیکیشن موږ یوز کوو یا ویب سایټ، هلته کې موږ ټرانزیکشن کول غواړو یا سروسز اخیستل غواړو. نو موږ ته د انټرنیشنل لیول باندې ټرانزیکشن مسایل راځي، ځکه چې زموږ سره ویزا کارت نه وي. بیا خاص کر سټوډنټانو ته دا مسایل ډېر زیات پیش کېږي، کله یو ته مینت کوي، کله بل ته مینت کوي چې یاره ما ته ویزا کارت سہولت راکړه. نو پاکستان کې فرست ټایم شاید زیات کسانو به دا سروسز یوز کړی وي، خو زیات کسانو ته دا مسایل راځي. نو فرست ټایم نیا پی تاسو کتلی شئ ډېر سروسز انټروډیوس کړي دي چې بېشک ستاسو سره په بینک کې اکاونټ هم نه وي. تاسو انلاین خپل اکاونټ کریټ کړئ، د ګوګل پلی سټور نه د اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. تاسو سکرین باندې نظر باندې راځي ګوګل پلی سټور، ایپل سټور، نو میټر. تاسو د دې نه ډاونلوډ کړئ. جسٹ 5 to 10 منټ تاسو اکاونټ جوړ کړئ. هغوی کوم ریکوایرمنټ دي، سمپل ریکوایرمنټ دي، 5 نه 10 منټ پورې اکاونټ جوړېږي. د هغه نه بعد ستاسو اکاونټ به کریټ شي. په دغه اپلیکیشن کې دننه تاسو د اپلیکیشن د پیسې ټاپ اپ کولی شئ، یعنې لیږلی شئ ورته د بینک په تھرو باندې. که ستاسو په بینک کې اکاونټ وي سچ ایز HBL بینک، فیصل بینک، باقي نور بینکونه چې دي. کرنټلی په دې کې 3 بینکونو سہولت دی، خو ضروري نه ده چې چا سره بینک اکاونټ وي او هغه ته ټاپ اپ وکړي. تاسو دې ته بېشک د ایزي پې څخه په تھرو باندې هم پیسې ټاپ اپ کولی شئ. بیا که بالفرض تاسو یو انلاین ترانزیکشن کولی یا سروسز اخیستلي، فار ایگزامپل ما مثال در په فیسبوک پیج پروموشن هسې فار ایگزامپل، هغه پې هم تاسو کولی شئ. موږ به ذاتي خود دې باندې ویب سایټ ډومین اخیستلو، هغه پې هم موږ کړی دی، سکسسفل طریقې سره شوی دی. د فیسبوک کوم هغه ایډ پې راځي، پیج پروموشن شو یا پوسټ پروموشن، هغه هم پې کړی دی، هغه هم سکسسفل طریقه باندې. تاسو دا ورچولی هم استعمالولی شئ، او که بالفرض دغه اپلیکیشن تاسو استعمال کړئ څنګه چې په سکرین تاسو په نظر راځي، تاسو فزیکل کارت ته هم اپلای کولی شئ. ودین 7 days تاسو دا کارت هم راتلی شي او بیا تاسو دا استعمالولی شئ. په دې باندې څه چارجز هم نشته، فری اف کاسټ. د دې کارت هم سروسز نشته، د دې اپلیکیشن هم سروسز نشته، او دا د سټیټ بینک اف پاکستان نه اتورایز هم دی، یعنې رجسټر دی. نو سیکیورټي یا پرایویسي څه ایشو پکې هم نشته. د دې پروموشن ما ځکه وکړو ځکه چې دا سہولت ما خپله ما ته دا مسایل وو. پاکستان کې کوم بینکونو کې موږ اکاونټونه نن سبا کولای وو، هغه دا فیسیلیټي موږ ته نه راکوي. صحیح دی جي. او که بالفرض سہولت ورکوي هم، انلاین کال به کې اکټیویټ کې به ډي اکټیویټ کې به غټ مسایل دی وکړي. نو دا د نارمل کس لپاره یو بهترین اپشن دی، تاسو دا استعمالولی شئ او امید لرم دا به ستاسو خوښ هم بشي. نور ته هم ریکمنډ کوئ، به زموږ په دعاګانو کې یاد ساتئ. السلام علیکم. تھینک یو.